अल दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम, राबता नंबर 0300-5949-296। أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرحمة تنزل عند ختم القرآن وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ختم القرآن فله دعوة مستجابة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتبعوا العلماء فإنهم سرج الدنيا ومصابيح الآخرة أو كما قال عليه الصلاة والسلام درود شريف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم زما محترم مسلمانانو مجلس مبارک دی راتل مبارک دی ناست مبارک دا وینا اوریدل مبارک دی تقریبا د 28 ماشومانو د قران شریف د ختم نسبت سره مولانا قاری حنزله صاحب دامت برکاتهم العالی او دا غوی دی مرګرو دا مجلس او پروگرام جوړ کړی دی الله دې دې دا سای دا کوشش دا خدمت دا مهنت پخپل دربار کې قبول او منظور کی او د دې ماشومانو د ختمونه دی الله پاک د دې ټول علاقې د پاره د هدایت او د خوشحالی ذریعہ وګرځي او زمونږ تاسو په زړونو کې دی الله د داسې مجالسو قدردانی پیدا کی زما محترمو شپږ ماشومان د قران حافظان جوړ شوی اولس ماشومانو د بنینو د ناظری ختمونه دی سلور د بناتو د ناظری ختمونه دي دغه نسبت سره دا مجلس جوړ دی الله دې خپل دربار کې قبول او منظور کی زما محترم او د علماء کرام زموږ تاسو خیر خوا دي دوی چې دې ماشومانو ته د دیر سپاری قران شریف ختم کی په ناظره باندې حافظان جوړ شي د تجوید ختمونه د تفسیر او ترجمه ختمونه نو د اخیری درې سورتونه دوی په خپل ویل شي دی ماشومانو ته دستار بندیم کولی شي دوی ته په سر د شفقت او د برکت لاس می خو دی شي او دوی ته دوام کولی شي دوی دا مجالس ولې جوړي چې دا د بار نو علماء کرام رو غواړي من تاسو د الله په کور کې را جمع کی او د قران د ختم مجلس جوړ کی د دوی غرض سره زما محترم دا مجلس ډیر مبارک دی حدیث کې راځي ان الرحمه تنزل عند ختم القران کله چې قرآن ختم شي د الله د طرف نه خصوصي رحمتونه نازلېږي دی وخت کې خصوصا په تاسو باندې او ستاسو محله باندې ستاسو چم گاون باندې ستاسو علاقه باندې ستاسو لارو کوڅو باندې د الله د طرف نه د خصوصي رحمتونو باران دی ځکه دا د 28 ماشومانو د قرآن شریف د ختمونو مجلس دی من ختم القرآن فله دعوت مستجابه قرآن شریف سو ختم کی داغه سوال دعا قبلی دی ما شمار سره د قرآن د ختم نسبت دی دی بدا واړو واړو د سن الله ته چتای ان شاء الله د دوی د دعا په برکت به زموږ تاسو د ټولو دعاګانې قبلی یو بنده قرآن شریف ختم کی صلی علیه ان د ختمه 60 الف ملکن دغه کس د پرش پیته زره پرشتي د بخنه دعا غوړ یو بنده قرآن شریف ختم کی امن على دعائه 4000 ملك د دغه کس په دعا باندې سلور زره فرشتي امين وي انس ابن مالک رضی الله عنه صحابي دي معمول به دو کله به چکور کې په خپل قران شریف ختم ک خپل اهل عيال به را جمع کړل رشتہ دار به روغوختل او دغه سی یو مبارک مجلس به جوړ ک او به د رشتہ دارو نه تاسو ک تاسو د پتشتا تاسو مسجد پر را جمع کړی دا وی بل علمی ظاهر کلا انس ابن مالک رضی الله عنه بو تو فرمایل مانن قران شریف ختم کړی دی د قران د ختم نه پس دعاګانې قبليږي دن بز دعا غواړم تاسو به زما په دعا باندې امين وای امام مجاهد رحمت الله علی په دې تابعین کې اور ډیر وی تابع تیر شوی دا هغه دور یو عالم دوی لرالی او دوی ته درخواست وکړه چې زمنګ په کلی علاقه کې د قران د ختم مجلس ته او تاسو ته دعوت ته تاسو به تشریف راوړی
امام مجاهد رحمت الله علی دا دعوت ډیر په خوشاله باندې قبول ک او بیا غالم ته فرمایل وی دا تاسو چې کوم عمل کوي دا به نه هی د صحابه کرامو عمل دی او صحابه کرام به د قران د ختم په نسبت باندې راجمع کېدل دعا به غوښتا نو زما محترمو دا د دعاګانو د قبلې دو مجلس دی تاسو په دعا به په زرګونو فرشتي امين وي تاسو هغه خوش قسمت یې چې دی وخت کې په زرګونو فرشتي تاسو لپاره د مغفرت دعاګانې غواړي زما محترمو ګناهونه به معاف کیږي د الله شکر ادا کو چې په داسې مبارک مجلس کې الله د شرکت توفیق راکړي او زما محترمو دا علما زمون تاسو خیر خوا دي بي دا مجالس جوړي دا مبارک مجالس من ته حکم دادی علیکم بمجالسۃ العلماء د دې علماء مجالس او تزید په ځان باندې لازم کړي د دې په صحبت او مجالس کې ناشته کوي اتبع العلماء د دې خپل علماء تابعداري کوي د دې خدمت کوي د دې سره مینه کوي د دې سره محبت کوي د دې سره تعاون او خیګړی کوي فانهم سرج الدنيا ومصابيح الاخره هر عالم په دنیا کې نور دی او د اخرت ستوري دی ماخام چې نور پریوزی لک سات پاس په انور پریوزی نو کدا بجلی نی دا یو پی ایس نی دا جنریټر نی لاټین نی دیونی تیار به جوړ شي موږ ته په مجلس کې یو بل نخکاری په لار روان شو سړک بنخکاری کند بنخکاری بریکر بنخکاری دیوال بنخکاری د خپل کور دروازه بنخکاری کور تلار شو خپل بچی براته نخکاری دا ول نور پری و تیار رااله زما محترم و عالم د کائنات نور دی الله مکه د دې کائنات نو د دې معاشرینا عالم ختم شو مدرسه بند شو دا د دې معاشمان د علی بتا و زونه بند شو دا د ختمونو سلسله بند شو دا سی د جهالت تیری برا خوری شي یو بل ته بغور یو بل بنه پیجن تیار به جوړ شي من بنه پیجن چې دا می پلار دی او دا می مور ده دا می تر دی او دا می چاچی ده دا ماما دی او دا مامی ده او دا جایز دی او دا ناجایز دی دا حلال دی او دا حرام دی دا د جنت لاره ده او دا د جهنم لاره ده دا د الله او د الله د رسول د اطاعت لاره ده او دا د نفس شیطان د خواهشاتو د اتباع لاره ده او دا لاره جنت ته تللی او دا لاره جهنم ته تللی زما محترمو دا سیزونه چې موږ پیژنو دا د عالم برکت دی دا د مدرسې برکت دی دا د قران برکت دی دا د قال الله قال رسول برکت دی خپل علماء سره بکلک رب تعلق مینه محبت ساتو حدیث کی راضی اهل القران اولیاء الله دا قران والد الله دوستان دی استاد مسجد امام او دا قاری سے بود دوی شاگردان او د مدرسې مدرسین او په کې طلبای کرام دا ټول د الله دوستان دي د دوی نسبت د الله د کلام سره دی قران دا د الله کلام دی حدیث کی راضی اذا احب احدکم ان يحدث ربه فليقرا القران تاسو کې چې څوکم دا خوخی چې الله پاک ما سره خبرې وکړي د قران شریف تلاوت کوي دا ټول د الله خبرې او تاسو کې چې څوک دا غواړي چې ځان الله سره خبرې وکم المصلي يناجي ربه منز کو دا منز د بنده د الله سره ملاقات ته مناجات ته خبرې دي نو قران دا د الله کلام دی نو د دې خلقو د الله د کلام سره تعلق او نسبت دی فمن عاداهم فقد عاد الله ومن والاهم فقد وال الله دې خلقو سره دوستی الله سره دوستی ده او دې خلقو سره دشمنی الله سره دشمنی ده اکرمو حملۃ القران حدیث کی راضی دی قران والا اکرام کوي فان من اکرمهم فقد اکرمنی چا د دوی کرامو که زما اکرام یو و من اکرمنی فقد اکرم الله زما اکرام یو که د الله اکرام یو الا فلا تنقصوا حقوقهم خبردار د دوی په حقوقو کې درنه کمی ونشي حدیث کی راضی کن عالم عالم جوړشا او متعلم طالب العلم جوړشا او مستمع د دې خلق اوریدون کې جوړشا او خادم د دې خلق خادم جوړشا او فی روایت او محب بل روایت کې دې سره محبت کې ان کې جوړشا ولا تکن خامسا پینزم جوړ نشي هلاک بشي والخامسة ان تبغض العلم واهلا پینزم سوګ دی عالم امبدیسی مدرسې امبدیسی طالب امبدیسی حافظ امبدیسی او د قران قاری امبدیسی مسجد کې امام سره روانه ده قاری سی به امبدیسی د قاری سی شاګردان امبدیسی دا پینزم جوړیدل دی الله پاک دی موږ تاسو د پینزم جوړیدو نو سره زما محترمو
پیغمبر علیہ السلام یو ځل د جبرائیل علیہ السلام نه تپوس کی ایو الاعمال افضل لامتی زما د امت د پر افضل عمل کم یو دی بهترین عمل چیته یو عمل نه رسی جبرائیل علیہ السلام تو فرمایل العلم عالمان دی جوړشي علم ته یو عمل نه رسی علم د الله صفت دی علم د ټولو پیغمبرانو وراثت دی علم هدایت دی علم نور دی علم رڼا ده د دین هر شوبه د علم محتاج ده ځکه علم رڼا ده عالمان دی جوړ شي ثم ایو یا جبریل اے جبریل دی پسې دویم نمبر کم عمل افضل عمل دی بهترین عمل افضل عمل زیارت العالم د عالمانو زیارت کوا ملاقات کوا خدمت کوا په صحبت او مجلس کې ناشته کوا دی عالم دی مخته ګوره د استاد پر بهترین عمل دی خمس من العباده بینزو سیزونو ته کتل عبادت دی النظر الى الكعبه بیت الله شریف ته ګور عبادت دی النظر الى زمزم زمزم بو ته ګور عبادت دی النظر الى المصحف قران ته کتل عبادت دی النظر الى وجه الوالدين د مور پلار مخ ته کتل عبادت دی النظر الى وجه العالم د عالم مخ ته کتل د عبادت دی جبرائیل علیہ السلام فرمائل سراج امتی که فی الدنیا والآخرہ استاد امت دا پر ڈیوا لاتین ہدایت رنا پا دنیا خیرت کی عالم دی توبا لمن عرفهم و احبهم پا مختزم کی اخیار خلق خوش قسمت خلق آغا دی چی علماء کرامی او پی جندل او دویس رید زرن محبتو والویل لمن انکرهم و ابغدهم پا مخدز مکی بد قسمت خلق آغا دی طول دنیا او پی جند خو عالمی او نپی جند بلکی دا علماء و مدارس و سر بغزو کو دوی خلقو نی نفرتو کو دا پا مخدز مکی بد قسمت خلق پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا دا قیامت پا علاماتو کی دا چی دا علماء و دا مدارس و سر بمین ختم شی علماء کرام زمان ستاسو دا بچو تربیت کی زمان بچو تا قرآن خی زمنګ بچی نه د قران حافظ جوړي زمنګ بچی نه عالم جوړي زمنګ بچی زمنګ د پاره صدقه جاریه جوړي زمنګ جب بچی زمنګ د پاره د اخرت توخه جوړي بچو ته عقاید خي عبادت خي معاملات خي اخلاقیات خي معاشرتی زندگی خي د معاشری اصلاح خي لیکن د عام خلکو بد علماء او مدارس سره مینه محبت ختم شي سیاتی علی امتی زمان یفرون من العلماء والفقهاء پدی امت به می زمانہ راشی چې عالمانو نه بخلق تختی علم به پلار رواني خلق به تلار بدلی مولوی سی برا روان فیبتلیهم الله بسلاسی بلیات پداسی خلق به الله دری قسم امتحان ازمائش او عذاب راولی یرفع البرکت من کسبهم د دوی د کسب نه برکت ختم شي خډری پیسی به غټی برکت به ختم شي غټ دکاندار به دکان به چلیږي برکت به ختم شي غټ تنخوادار به تنخوا به علی برکت به ختم شي پلار بم پیسی غټی شپږو زامن بم تنخالی کور کې به مشت غریبانی برکت به ختم شي غټ زمیدار به زمیداری به کیږي برکت به ختم شي امن چین سکون راحت اطمینان خوشحالی به ختم شي کله چې د علماء او مدارس سره تعلق خراب شي ویسلط الله علیهم سلطانا ظالما او دویم په داسې قوم به الله ظالم حکمران مسلط کی ويخرجون من الدنيا بغير ایمان الله دې زموږ ستاسو د ټولو حفاظت وکړي او داسې خلق چې علماء نه دي خوښ مدارس نه دي خوښ دی خلکو سره مینه محبت نشته دی خلکو سره بغض دی عداوت دی د دې خلکو نه نفرت کوي او مرګ پورې توبه نه کړه چې د دنیا نه رخصتیږي ایمان به تې سلب شي او بې ایمانه به د دنیا نه رخصت شي الله دې زموږ ستاسو د ټولو حفاظت وکړي زما محترم و هر عالم به د سر تاج غنو که د دین په هر شعبه کې خدمت کوي دا د پیغمبرانو وارث دي زبه د قدر کو عزت بکو به احترام بکو او زما محترم چې څومره مساجد دي مدارس دي دا د هدایت مراکز دي مسجد مدرسه باندې مونږ تاسو بابا دي په مونږ بازابونه ناراضي تعلیم الصغار یطفئ غضب الجبار د دې ماشومان سبق د الله غصه سړی د الله غضب سړی کله چې الله په غضب او غصه کې راشي نن سبا څومره ګناهونه دي فحاشی ده اوریانی ده بی حیایی ده بی پردگی ده رسونه دي رواجونه دي د انګریزانو طریقې دي د یهودو نصارو طریقې دي او د هندوانو طریقې دي
روزانه د الله احکامات ماتیږي، د پیغمبر اسلام طریقې ماتیږي، دین ته خلک سپک ګوري. او په معاشره کې غیبت عام، چغلی عام، لایانی عام، او په بازار کې خیانت دی، ملاوت دی، دوکه ده، او په دروغ قسمونه دي. الله غصه کې راشي، غضب کې راشي، او په پورا علاقه باندې د عذاب فیصلو کې چې عذاب نازلو. او چلته وګورو په دغه کلی کې مسجد دی، مدرسه ده، مکتب دی، جامعه ده، ماشومان ناستی قاری سے برتا قرآن خی، او ماشومان پا دی وڑو جبو دالیب باتا وازونه کی ناظرہ وی قیدہ وی حافظان جوڑی، حافظان دور کی سپاری اڑی. اللہ چی دی ماشومانو تو گرو دا وڑی خلی و دا وڑی جبی، او دا اللہ دا کلام تلاوت او دا دالیب باتا وازونه، او دا ناظرہ و دا قیدہ، او دا دا قرآن دا سپاری دوی چی اڑی دا وازونه چلو ووری. او دی ماشومانو تو گوری اکثر نابالغ دی، معصوم دی، بی گناہ دی، بی خطا دی، غیر مکلف دی، دوی خود سر عمل نامشتن. اللہ چه دی خلکو تو گوری غصے سڑشی، ارادے بدلشی، او در طول علاقے نازاب واپس کی. زمانگ مسجد آبادی، زمانگ مدرسہ آبادی، پا منگ بازابون نرازی، پا منگ برحمتون نازلی. او دا طالب علمان دا بجنت، طالب علم چه دا کور نراروان شی، او مسجد مدرسې ترازی د قران د زده کړې لپاره، او دا واړه واړه قدمونه علی یختلف الی باب عالم، پتلو کې مو پراتلو کې په هر قدم ورته د یو کال د نفلی قبول شوی عبادت ثواب ملوي. ستاسو دا بچی چې مسجد مدرسې ترازی دا ټول نابالغ دي، معصوم، بی ګنا، بی خطا، غیر مکلف، عمل نامې شته نه، نو دا کوم ځای لیکل کیږي؟ دا کم مور پلار چې خپل بچی مسجد مدرسې ترا لیږي، د مور پلار په عمل نامه کې لیکل کی. و بنا له بكل قدم مدینه فی الجنه، په یو یو قدم ول جنت کی پورا خار جوړیږي. و یمشون علی الارض والارض تستغفر له، په دې ځمکه رواني هر قدم سره ورته ځمکه دعا کوي، الله دې توبخي، الله دې ستا مور پلار وبخي، الله دې ستا استادان وبخي، دا ورته د ځمکه دعا کوي. وشهدت الملائكة بأنه متقاء الله من النار، اسمانونو کی فرشتی گوئی ورکی دا دا جہنم نازاد خلق دی، دا جنتیان دی. وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَزَوْ أَجْنِحَتَهَا لِطَالِبِ الْعِلْمِ رِضًا بِمَا يَسْنَى، او دا رحمت فرشتی روزانہ رازی خپلی وزر ورتک وڑی، دا طول مخلوق ورتا دعا گانی کی. دا دا مدرسی برکت دی، دا دا علم برکت دی، دا د قاری سے برکت دی، او دا د طالب العلم برکت دی، دا د قران برکت دی، د خپل بچو نه به جنتیان جوړو. او زما محترمو، مساجد مدارس په تعمیر او په اعمالو باندې آباد ساتو. دنیا بے وفا ده، اصل زندگی د مرگ نه پس را روانه ده. دا خپل بچی ځان د پاره د آخرت توخه جوړه کو، خپل بچی ځان د پاره صدقه جاریه جوړه کو، پخپلم قران وای، پخپل بچو بانی وای، پخپل زنانو بانی قران وای. حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تانوی سی رحمه الله لیکلی دی، په هر مسلمان نارینا زنانا عاقل بالغ بانی د قران شریف درې غټ حقونه دي. که په دې درېو حقونو کې بد بانی یوم پاتې شو، دې په قران بانی د کامل ایمان داونه شي، کولی ایمان ناقص دی، نیمګړی. پاغي کې د قران شریف لوم بانی حق، څنګه چې دی ماشومان نن په ناظره قران ختم ک، د سیمنګ تاسو په ناظره باندې قران وای. د موږ په دې ماشره کې ډیر خلک وسم شته، د کور مشران، د کلی مشران، د جرګي مشران، د علاقې مشران، تکړه خلک، خوخيار خلک، او چې د پوسټو کې قران دی ویل، یې رجی زما جبل والا د په قران باندې نه راوړ، ته به د عذر الله ته پیش کې د قیامت پورز جب خو موږ له الله قران نه راکړي، سترګې خو الله قران نه راکړي. ومن اراد ان ذکری فان له معیشه ضنكا، الله فرمای د دې قران نه چا مخ واړو زندگی به لنډ او تنگ کم، پریشان به کم، په غمونو کې به ډوب کم، د دې دنیا سزا ده. ونحشره یوم القیامه اعمى، قبر نه را پاسې ړون بر را پاسې. قال رب لم حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا، یا الله زما خو سترګې وې، زما خو نظر لګېده، الله زه دې ړون ولې را پاسولم؟ قال كذلك تتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى، قران می در لګلیو، دا سترګي ما قران له در کړی، په دې سترګو دی قران ته نه قتل، زکه می په دې سترګو باندې ړون را پاسو. سترګي د الله نعمت دی، د دې شکریا داد چې موږ په قران ته وګورو.
من قرأ القرآن نظرا متي ببصره ما دام في الدنيا کم کس د قران شریف په کتو سره روزانه تلاوت کوي حدیث کی راضی مرګ پورې د سترګو نظر به نه خرابي او د الله عدالت په د قیامت پورز الله به موجودی ټول پیغمبران به موجودی فرشتي به موجودی قران به موجودی قران به شفاعت کوي قران به جګړه کوي القران حجت لك او عليك قران به یا پتا حجت جوړيږي یا بستا خلاف حجت جوړي موږ د الله په عدالت کې ویل شو جماعت جبل والا جب غما قران له در کړي سترګي غما قران له در کړي او قران به زمنګ مخې ته ولاړي د زما حق نه دی ادا کړي موږ اردو زده کړه پښتو زده کړه سندي زده کړه بلوچي زده کړه ډاکټري زده کړه انجنيري زده کړه لواري زده کړه ترکاني زده کړه درزیتوب هم زده کړه میسیتوب هم زده کړه دکانداري زده کړه تجارت هم زده کړه یو قران تم جبل واړه د عذر به الله قبول کړي هیڅکله به د عذر الله قبول بیا په دې دور کې دا مدارس دا علما کرام دا د قران بهترین قاریان هر مسجد مدرسه ده هر کوڅه کې مدرسه ده هر محله کې مدرسه ده او یو نارینه زنانه قران نه دی ویلي او احساس هم ورسره نشته الله ته به کوم عذر پیش کړو چا هم نه دی ویلي دې مجلس کې توبه وباسو الف با تا قاعده شروع شرمی ګنه عمر مې زیات تیز به قاری صاحب ته څنګه کینم دا شرم نه دی د عزت دی دا د الله کلام ته ناشته ده شرم خو د قیامت د ورځې دی چې د آدم علیه السلام نه ولې قیامت ته پورې دا ټول مخلوق درته ګوري ته په سترګړون را رواني او بیا د قرآن مخې ته ولاړې د زما حق نه دی ادا کړی الله هم دې دغه شرم نه وساتي الف با تا قاعده شروع کړو که په دې قاعده کې په دې ړومبنۍ صفحه کې په دې ړومبنۍ کرخه کې مرګ رالی د ړندو په صف کې به نه ودرېږو د قرآن والا صف کې به ولاړ او د قران دویم حق چې موږ تلوسه کوشش وکړو د قران تفسیر او ترجمه زده کړو دا د قران شریف په موږ تاسو دویم حق دی موږ شپې ته کاله مونږ وکړو د سورت فاتحه ترجمه زده نه کړه دا څومره افسوس خبره ده موږ له مونږ مزه نه راکې تلاوت مزه نه راکې امام چې لږ رکعت وګد کی نا مقتدیان یو بل ته ورنږدې شي د استاد دې رکعتونه ډېر وګد نه کړ او دوه میاشتې پس رمضان را روان دی او کدی د سی وګدره کاتونه کی د خو بل کا مست د مسجد په کوټه کې پروت دی د مونږ خو بار 200 ولانجی دی او دا خو تراوی دی دا خو ختم دی ای رمضان نه مخ کې د امام بدلونه چې چر تراکټ مولا پیدا کو مونږ چې امام رکعت وګت کی مونږ امام بدلو ځکه مونږ په قران پی ګونه تلاوت مزه نه راکې مونږ مزه نه راکې تاسو په رمضان کې وګوره زمنګ دا د پنځه لسمې صدې ځوانان چې قاری سه په تراو کې ختم کې سپاره وای یا دو وی یا درې وی نو دا کلی سپینګیری مشران خو مخ کې سب کې ولاړ او دا د پنځه لسمې صدې ځوانان کم زیړون بیره کات کې په سبیل باندې ناست او یک غپې له ګولې څنګه اختر له جامې جوړې کړې او ساده کا کاټن او کم درزی له دی ورکړې او سپلې دې جوړې کړې سیدارې کې تیارې او سوې چې میاشته سودا مفتی شاب الدین شه په دې نه دی اورېدل یاره موږ نن یو چاټۍ روح افزاس کړې دا موږ تراوین شو کولې دې پلان راته ختم شروع کړ دا دوی ختم دراغلی او د قاری سی ابل شین شو سپاره ختم کړه او چې وی الله اکبر او د ټول کلی ځوانانو را منډه کړ نو یو رکعت یې منډه کې راوړ او چې قاری سی دوی هم رکعت ته ودرې مخ کې سب کې د کلی سپینګيري مشران د 50 پیتو او یو اتیاو کالو هغه ودرې دل او شاته چې وګوري دا ځوانان ټول دوی هم سب کې ناست دوی هم رکعت په ناست کوي او دم چې تراوی وکړي وی تر شو دا سی رومال لاس کې د تندینه خولاو چې روان دی کور ته دا رمضان نمیاش دو مخ کی وعده کړي ناوی په انتظار د چزوان ختم لته دی چې کمرې تننه وته بیټ تو خدو تکیا ته ډډواله ناوی منډه کړه کې چن ته لاړ کړه کلو کې چا دي ته پوسو کو سکی یاره وې سړی د ختم نه راغلی په سر به دړی لګه ترخه چې ورل په په ایمانی وای کدی ناوی استاد منډې ولی د ما شومان سب سبیل سب سبیل سب سبیل او دوی امرکات پناستا زه درته یقین سره ویم جمال کوټه بدرته واچا ختم سوک دسی کی تا خو دا مسجد به د بی وکړه دا مون څوک دا سکی دا تراوی څوک دا سکی مونږ پی ګو نه مونږ له مزه نه راکې مونږ را باندې بوج تراوی را باندې بوج ختم را باندې بوج کم خلک چې پیدل نا غوی له قران خوان ورکو نن د قیام شپه دا نن د رکوع شپه دا نن د سجدی شپه دا نن د دعا شپه دا دا سی خلک تیر شوی پرکات کې به قران شریف ختمو سلورو کسانو په بیت الله شریف کې دنه په یو رکعت کې قران ختم کړي عثمان رضی اللہ عنہ بیت اللہ شریف کے نفل اکلل پہ یہ رکعت کی قرآن شریف ختم کر
تمیمی داری رضی اللہ عنہ پہ بیت اللہ شریف کے نفل اکرل پہ یو رکعت کی پورا قرآن شریف ختم کر سعید ابن جبیر رضی اللہ عنہ بیت اللہ شریف کے نفل اکرل پہ یو رکعت کی قرآن شریف ختم کر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا مذہب امام دا ٹول امامان استاد 12,75,000 مسائل دا دی استنباط دا قرآن نکڑی دی دا فقہ مدون دی پہ امت مسلمی غٹ احسان کردی تلاوت بے دم رکھو دا کم قرآن چنن ستاسو معشومانو ختم کردی دا قرآن 8,000 مرتبہ ختم کردی آغا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علی پاخری زل حج دلالو بیت اللہ شریف کے دن دو رکاتا نفل اکلو دا نفل پہ یو رکات کی پورا قرآن شریف ختم اس منگ زانتا سوچو زما محترم حتی الوصہ با کوشش کیو دا قرآن تفسیر و ترجمہ بزدکو انشاءاللہ او د قران دریم حق د قران تعلیمات احکامات دا په عمل کې راشي او دا پیغام به بیا ټوله دنیا ته رسو ځان سره سوچو کو دا درې وړ حقونه موږ دا کړی کچا دا کړی خدای الله شکر ادا کړي کچا دې ادا کړی نیتو کوي چې دا درې وړ حقونه به انشاء الله د مرګ نه مخکې مخکې ادا کوي انشاء الله او خپل کور کې کم از کم خو خدا د چټول بچیم نیکان صالحان حافظان علیمانی کدا سینی کم از کم پکور کی بھئی یو حافظ قرآن والیم پیدا کرو انشاءاللہ دی تنیتو کئی دنیا کو بے وفا دا او دا دنیا ٹول نسبتوں نے بے وفا دی کبیت الانکبوت اللہ فرمائی دا دنیا دا جولاگی جالا دا دار الغرور دا دوکی کور دی متاؤن قلیل لگشان فیدا دا لعبن ولکن لوبی ٹوکی دی جناح بعود دا ماشی وزر دی کزویل لنزائل ختمیدون کی سوری دی احلام و نوم دا خوب لی دل دی دا دنیا قوڑو سا حقیقت ستنا دنیا بے وفا دا و طول نسبتون بے وفا دی مرگ سرا صدارت ختم شو وزارت ختم شو خانی ختم شو نوابی ختم شو مالداری ختم شو ڈاکٹری ختم شو انجنیری ختم شو طول نسبتون فیل شو دمر بے وفا دنیا چه انسان وفات چی دا کمیس قبر تنشی اوڑی تجرد من الدنیا فإنک انما سقطت الى الدنیا وانت مجرد زاند دنیا نه مجرد که سنگ چی راغلی انده سی مجرد با قبر تزو انکم تخشرون یوم القیامت حفاتا اوراتا غرلا کما بدأنا اول خلق نعیدو ستاسو حشر بکی گی سر تور سرخ پی ابلخ پی پتن بربن سنگ چی دنیا تراغلی دا سی با قبر تزو منگ چی دا مور نه پیدا کی دو دنیا تراتلو سر تور سرخ پی ابلخ پی پتن بربن او دا انسان چی وفات چی اگر چې د مل صدر دی وزیر اعظم دی د صوبې گورنر دی وزیر اعلی دی خان دی نواب دی د زر جره بجیداد مالک دی او تاسو روزانه نه دا کمیس قبر ته نشي وړي خپل بچی ته دا کمیس وباسي او شي نو ځي څه کوي ورسره کینسی راوالی ویش لیتی دغه بے وفا دنیا ده دا یو رومال من قبر ته نشي وړي د خپل جیب یو بالپین من قبر ته نشي وړي دومره بے وفا دنیا ده دا ټول نسبتونه به فیل شي خدا نن چې کوم ماشوم د قران حافظ جوړ شو دا شپږ ماشومان داسې وفادار نسبت حاصل کړ چې دا د دنیا می عزت یې موږ د قاری صاحب قدر کوو که نه کوو موږ د قران د حافظ قدر کوو که نه کوو او د مرګ نه پس چې زموږ د سترګو پنا شي او دا د خاورو انبار پې جوړ شي او قبر ته لاړ شي دا ژوندي تیرا روان شي الله دې قبر ته حکم وکړي الله تاکل لحما دا جسم به نه خاورې کې دا به تا سره امانت پروت دی ځمکه د دې جسم حفاظت کوي ځکه په دې سینه کې زما کلام پروت دی ځمکه ورته وایي الله زه به څنګه خاورې کې ما ته پته ده چې ستا کلام په دې سینه کې موجود دی او بے وکانه قبره روزۃ من ریاض الجنه او دته قبر خودی د جنت باغ خو د ده اکرام د پاره د ده د قبر نه گیر چا پیر و قبرونه د جنت باغی چی شې د قبرستان عزت دی د عزت الله ورک دا د دې عزت دی د مور پلار عزت دی د ټول خاندان عزت دی او بیا د میدان محشر عزت دی ستا بچی د قران حافظ سننی دستار بندی دا علماء کرام را روان دی بیانات کیږي قال الله قال رسول بیانیږي دستار بندی وکي دا علماء کرام ورته پټکی په سر کې په سر ورته د شفقت او د برکت لاس کی دي خوشاله او منظر دی تاسو ورته ګوري دا سی ورځ را روانه ده دا آدم علی السلام نه والا قیامت پورې دا ټول انسانان به موجودی 50,000 کال ورځ ده تود نه شمس کا مقدار میرین یو میل فاصله کې به دا نور راخت شي د دې حدیث راوی وي ماته دا پته نه لګي چې د پیغمبر علی السلام د میل نه کم میل مرادو یو میل خو موږ د سړک میل ته وایو
بل میل درنجو سلی ته وی چې د انور به سمر راخته کی زمکه به سخت گرمی وجی ایوم اذن بجهنم جهنم به الله را نږدې کی. مفسرین فرمای د میدان محشر نه به گیر چا پیره د جهنم اور توش او د دنیا اور نه دی. نارکم جزءا من 70 جزءا من نار جهنم ستاسو د دنیا اور د جهنم د اور او یایمه حصہ ده. یوم یجل الولدان شیبا زوانان به بوډاګان شي ورځ به نه ختمیږي 50 زره کاله ورځ ده. یوم اذن توردون لا تخفى منکم خافیا یو یو بنده به د الله په عدالت کې پیش کیږي څوک پټې دی نشي. يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر كده إنسان ده تيختي کوشش کی تختی دینشی وجاء ربك ده الله دالت بولگی والملك صفا صفا پرشتیبم دیره جوڑا کی پد ایمنس کی بدا مخلوق را گیر شی والوزن يومئذ الحق ده میزان تل براشی وإن منكم إلا واردها پولیسرات پول براشی میدان محشر نه ده وتو دقه یو لار ده چدی ته پولیسرات وی. ستا بچی د قران حافظ دی د الله په عدالت کې بدت आवाज وشي دی بد الله په عدالت کې پیشي د تبویل شي مور پلار دی روغواړه او چې مور پلار را روان شي خلک به پسخیږي کاش چې زمنګ بچیم د قران حافظ وي او دا حافظ قران چې د الله عدالت کې پیشي او مور پلار راشي الله به د عزت جامع ورواچي او به د عزت تاجونه نور به مقابله نشي کولی. د مور پلار دستار بندی ده د عزت دی د شرافت دی او بیا بدی حافظ قران تویل شي د خپل کور خاندان لس کسان پاخه جهنميان جهنم په واجب شوی د شفاعت او کوزان سره جنت ته بوز او بیا بد تویل شي اقرا ورتقي ورتل کما كنت ترتل في الدنيا قران شروع کو په مزه مزه وای او د جنت په درجو ورخیجا ستا خيري مقام هغه د کله چې وناس ته ورسي. بل روایت کی راضی بچی تب ویل شي ته قران وایا مور پلار تب ویل شي تاسو د جنت په درجو ورخی جاي دغه بچو سره خواري مور او پلار کوي. د دې دوانو احادیث تدبیخ زمو علماء کرام داسې کوي چې بچی به قران وای په خپل بم د جنت په درجو ورخی جي مور پلار به د جنت په درجو ورخی جي. الله دې زمو تاسو په کورونو کې د قران حافظان پیدا کړي او زما محترم او دار چا د شفاعت خپل کوټه ده. حافظ قرآن با ده سو کسانو شفاعت کی ده لسو کسانو شهید با ده اویاو کسانو شفاعت کی آجی سیب با ده سلور سو کسانو یا کورنو شفاعت کی عالم با ده سمر کسانو شفاعت کی ده عالم کو پلا شل دیر شپنزوز گزارا نکی ده عالم کو طول محلہ و طول کلی مقتدیان دی موریدان دی شاگردان دی کلیوان دی دوستان دی خپلوان دی ده علاقی خلق لری لری پوری پی جنی ده عالم ده شفاعت کو تا سمر ده. میدان محشر کې به اعلان وشي یا معاشر العلماء انی لم ازا فیکم علمی و حلمی الا وانا اريد ان اغفر لكم اذهبوا فقد غفرت لكم. اے علماء کرامو یا اعلان واوري تاسو علماء علم درکړو علم زما صفت دی د ټولو پیغمبرانو وراثت دی هدایت دی نور دی رڼا ده د جهنم اور ظلمت تی تیار ده رڼا او تیار نه جمع کوم د دې علم د برکت مې وبخلې او زه جنت او سی عالم جنت تر وان شي شفاعت به د څومره کسانو کوي. عزت تم العالم والعابد للصراط عالم او عابد چې پولیس رات ته ورسي قيل للعابد ادخل الجنه وتنعم بعبادتك دې عابد ته به چې په پولیس رات باندې وړه اغه جنت دي ستا د عبادت او جزاء سلا بدلا د بدر ته جنت کې ملاوي. وقيل للعالم كيف هنا عالم تبويش به پولیس را تدريگا ميدان محشر تمخ کا واشفا لمن احببت فانك لا تشفع لاحد الا شفعت مقام مقام الانبياء. ميدان محشر تا گور چ ت سوق پی جنی او سوق ستا خوخي او سوق جنت ته بوتل غوالي تا ته انکار نكي دیو د پیغمبرانو په ځای کې ادریږي شفاعت به شروع کی د یو یو عالم په شفاعت به سمره خلک جنت ته ځي د یو یو عالم په شفاعت به د اسمان د ستورو برابر خلک جنت ته رواني. شهید به د قیامت پر ورځ دوار مانه کوي ان الشهید يتمنى في الاخر ان يرد الى الدنيا ليقتل مره اخرى لعزم ما يراه من ثواب الشهاده. شهید به یو ارمان کوي کاش الله دنیا ته مې واپس ولیږه چې ستا په نوم ستا په دین قربان شم سر مې کټ شي وینه مې توی شي د شهادت مقام او مرتبه مې په دې خپلو سترګو ولیده.
وإن الشهداء يتمنون في الآخرة لو كانوا علماء لما يرونه من علو درجة العلماء شهيدان بيورمان بلكي كاش أفسوس الله چې موږ په دنیا کې علم حاصل کړی او نن موږ عالمان وي ځکه د عالمانو درجه مقام حیثیت صفات دا ورته بخپل سترګو باندې ښکار شي. زما محترم بچو کې به ان شاء الله د قران حافظان او عالمان پیدا کوي ان شاء الله کم از کم چې یو په کور کې پیدا کو. مولانا محمد عمر پالنپوری رحمت الله علیه به فرمایل د کم پلار چې علما سره مینه ده مدارس سره مینه ده طالب علمانو خیال ساتي د مسجد د امام او د قاری صاحب خیال ساتي د دی پلار په بچو نوسو کړه وسو کې بل الله حافظان علمان پیدا کی. او د کم پلار چې علما نه دی خوخ مدارس نه دی خوخ طالب علمان نه دی خوخ د مسجد امام سره روانه قاری صاحب بدی شي د قاری صاحب شاګردان بدی شي دی بغواړي چې زما بچي دی حافظ عالم جوړ شي هغه به فرمایل د دی پلار په لس پښته کې به حافظ عالم نه پیدا کی. هر عالم د سر تاج غنه دا مدارس ته هدایت مراکز غنه دا طالب علمان جنتیان غنه دی سره تعاون کوي دی سره خیګړی کوي دی سره مینه محبت کوي او زما محترم دا سی خیګړی ور سره کوي دی په قیامت پر شفاعتم کوي. زمنګ یو استاد الله دی قبر د نور نډکی هغه فرمایلو د عالم چې په پولیس رات باندې ودرېږي او شفاعت شروع کی نو اذا خلق بر روان شي مولوی شه ما پیژنې یره ما خو نه پیژنې زه د پیښورې ما کواټوټ باندې قمردین غړی کې اوسېدم داسې علاقه ورته وخی یره ذهن لمرانه لونه او مې نه پیژنې دی ورته به سخپل خېګړې یادې مولوی شه بځې کې زمنګ زه کې ستاسو مدرسه او ازمه کما وقف کړې و بل براشي جی تعمیر شروع شغه خخته ما راوړی و ابلاکونه ما راوړی بل براشي سیمنٹ مې راوړی سریا مې راوړی و شګه مې راوړی و باجری مې راوړی و طالب علمان مې کپڑے راوړی و طالب علمان مې کتابونه راوړی مولوی شپ تاسو رمې دا خېګړه کړې و ګلکارو مې وخته د لاس خو خدمت مې کړې دا سې خېګړه به یادې و د عالمان به شفاعت کی وې دا سې کسب مراشي عالم ته به یو ګلا سو به یادې ته زمون کلی تر اغلې و ګرمي و او ډیر تګي وي او زه د کور تلالم یخي وب مې راوړې پتا شو مې وشکلي زما شفاعت وکا دا خېګړې به دي علما ته یادې او ګوري بچ کم عالم به مو پیژنې چې زما شفاعت وکي د خپل علما سره خېګړې کوي دوی سره مینه کوي دوی سره محبت کوي دوی سره په دې سفر کې ځان شامل کړي خو زما محترم خېګړې مور سره دا سې وکي چې یادولې شي موږ پښتانه ډیر ښه خلک دي عالم هم خوښ دی مدرسې هم خوښ ده قاری صاحب هم خوښ دی اسلام هم خوښ دی خو امام سره چې خېګړه کوي نو په وړو کې اختر کې سرسایه ورکړي په ایمان یې وایي چې دا مولوی صاحب په پولیس سره ودرېدو تر مخامخ شي مولوی صاحب ما پیژنې ده درته ویل نه دی پیژنم ته به ورته څه یادې ولې جې زموږ د مسجد امام مې په وړو کې اختر کې مې سرسایه نه و درکړې دی به درته ویل خو بس تا پلار هم ورکول الله در باندې مقرر کړی چې وی نه پیژندې بیا به ورته څه یادې یاره جی غټ اختر کې موږ یو زړه مې خلاله کړې و داغه سرمن مې مسجد ته دروړې د عمران خان په حکومت کې هر څه په بره لاړو سرمن پخ کا تراله دا دو درې کال د امامانو نیر تېشتي او چاخه خې کړې دي نه خرسي موږ چار صدقه کې راته یو مولوی صاحب خبره کوله غټ امامتی ده نو قوم ورل غټ اختر کې سرمنې راوړې ما چې دا سرمنې ارزانې دي په خبر ته وړم چې لګې ګرانې خرسي وی په 1500 روپۍ مې ورله سوزکی وک او دلته راوړې وی کوزي کړې وی د شار نمازیګره پورې ورته ولاړو مې شي نه خرسي ده وې دا عالم راتان شوې د زرو په لوټ مې غټولې ورکړې او یې سوزکیلې مې 500 د جیبه ورکړې چې د غم نه خلاص ير اوره کدا سرمن دی وته یاد کړ سرمن بده ونه باشي چې اوس بده پشاکو مو جنت ته بده وړ بیا به ورته سه یادې ير جی زمانی امړه و د سخات په دیر کې ادو چا کې صاحبو نه غتنګ جانې ماز ستاسو د سخات جانې ماز په درې مورز د قدرت نظام دی په خپل راغونډي او کفن مولوی شپ تاسو رسپیری جامع ډیر خوان کی د دین ځان له جامع جوړې په ایمانی وې دا کفن ک کمره کې پروت دی طالب د شپې خوب درس او مولوی شپ دین ځان له جامع جوړ ک سپین کاټن ورله ولې نالي په دې یخنۍ کې د خپل امامانو له مسجدار خامتاګانی والے بنووالي جامع ورله والے واسکټ ورله جوړ کا کوټ ورله جوړ کا بوټان ورله جوړ کا مسجدار سپلای ورله جوړ کا د کور خیر خبر اله
دا مولوی سے پنځه وخت تعالی مونږ درکې تعالی جمعه درکې تعالی اختر درکې ستاسو نکاګانی تړي ستاسو جنازي کې ستاسو بچو ته قران خې او ستا بچینه حافظ قران جوړي ستا بچینه عالم جوړي په مونږ تاسو حق شته او کنيشته زما محترم او داسې حق به ادا کو چلته ورته یاد کو دا کوم سيزونه چرته ما یاد کړل دا ورته دلته نشي یادولي په پولیس رات به څنګه یاد که کدا سخات دی ورته یاد کوي بیا له کړه دی را لدی خلیل روشتي سمې درته ویلې نشو تا دلته مراته یاد په شاکې باندې خو چې کم خو باندې وړي زما محترم او د خپل علما سره بخېګړې کو خو هم ان شاء الله مساجد بم جوړو مدارس بم جوړو چې د بچو نه حافظان علی ایمان جوړو کم خو به لګو مسجد تا مدرسې تا سکول کالج یونیورسيټي تماشوم لګل ګنا نه ده خپلته د بچي تربيت نه کیږي هلته ټول د دنیا نسبت دی د بچی د تربیت زی یا مسجد دی یا مدرسه ده او دا علماء کرام به د قران حدیث پرانا کی زمنګ د بچو تربیت کی نو باطل قوتونه تاسو له مسجد مدرسه جوړی کروانی در باطل قوتونه په یو پیج دی ټارګټ مسجد دی مدرسه ده عالم دی طالب دی حافظ دی قران دی اسلام دی مسلمان دی اخو در لداشتم ختمی او زمنګ د ملک په حکمرانان تاسو ګوري هر کلی ته سړک جوړی وینې جوړی لختي جوړی نیر جوړی سکول جوړی کالج جوړی یونیورسيټي جوړی اسپیټال جوړی بجلی راولي ګیس راولي دا چرته اورې د چدي کلی کې مسجد او مدرسه جوړک دا کار دیم نه کېد الله شکر دی چې نه الله دې او ته خیال کېم نه دا کدا زموږ د جنت کور دی مسجد او مدرسې له زی ور کول پاغي کی تعمیر کی ساتول مال جان لګول دا زموږ د جنت کور دی من بنا لله مسجدا بنا الله له بيتا في الجنه چا مسجد جوړ ک الله بوله جنت کی کور جوړ کی المساجد مجالس الانبیاء مساجد د پیغمبرانو د ناستې زینې دي زما محترم مساجد مدارس بم جوړو خو هم ان شاء الله دوی سره به خېګړې کو مالی جالي تعاون بکو سې ذمہ داری د دوی دی او سې زمونږ دی مونږ بخپلې ذمہ داری پوره کو دوی بخپلې ذمہ داری پوره کی دا دوی چې دا مجلس او پروګرام جوړ کړی دا دوی تاسو ته خی چې تاسو بچو سره مونږ خیانت نه وکړ تاسو ماشومان را لګیلی دي نن د 28 ماشومان د قران شریف ختمونه دي شپږ ماشومان د قران حافظان جوړ شو او داسې تقریبا 21 ماشومان 22 ماشومان د غوی د نظری ختمونه دي نو بچو سره مونږ خیانت نه دي شوی وخت نه دی ځای شي دا د دوی ذمہ داری ده تاسو به سره ان شاء الله خیګړې کوئ مینه محبت بکوي او زما محترم د امت نیمه حصہ د زنانو په شکل د کورونو کې موجود ده د زنانو د تربیت هم ډیر ضرورت دی ستاسو نه د هغوی د تربیت ضرورت زیات دی ځکه تاسو د جمعې بیان اورئ د اختر بیان اورئ د جوړې جرګې بیان اورئ د جنازې بیان اورئ د قبرستان بیان اورئ شب جمعه کې بیان اورئ اجتماع کې بیان اورئ پداسې د ستاربندو ختمونو کې بیانات اوري زنانه د کور چار دیواره کې قید نستی دی بار راوتی نشي پرده فرض ده للمرأة ستران الزوج والقبر زنانه د پر دو پردی دی یا خاوند دی یا قبر دی خو بار نشي راوتی ناقصات العقل والدين زنانه د عقل او د دین په اعتبار سره کمزوري دي عقل هم کمزوري دي دین هم کمزوري دي تاسو ګورئ زمنګ په دې معاشره کې په دې مړو ژوندو کې رسونه ریواجونه نارینه کوي که زنانه کوي یو سړی راغلی وي د زوی می واده دی او ما نیت کړی دی چې ټول کار به په سنت طریقه کوم ماتره سنت طریقې د واده چالو خای کم کارونه وکوم او کم بنه کوم نو ما د کېدو خو دوه درې کار دی در تاخیره کوي خو دا نه کېدو کارونه ډیر دی دا در تاول وې ما چې دا بنه کې ما او تل کوې دن بنه کې ګوټ بنه کې نخه بنه کې نکریشي بنه کې اورا بنه کې جنج بنه کې پالنګ بنه کې د واده سدی به په زنانه ونه کې د جنج اعلان به د مسجد په سپیکر نه کې او چې وست نه کې یو لیمه به نه ورک ما سړی راته دا سي قتل قتل زما دا غریوان دی جوړ روغ نه دی خو ما ولی وی کور والا می دوم را سرتی زده وی قسم پا خودی که دا دا واده خبری می کور رو کری وی دا گریوان ما مشلی دلی نو ما هتل دا ټول دین دوانو رسمونه دی او زمنګ په دې راګ راګ کې را دن نشي وی ما زه ته ویم د سنت طریقې ډیر آسان او مختصر واده دي صحابه په دور کې ټول آسان کار واده زمنګ په دور کې ټول نه ګران کار واده دي ما ته وی وای زکه مچ عمل په نشم کولې به ګننګاري اگې ډوا نه وري دا موږ د زنانو نه مجبور او د زنانو خپل کتابونه دي زما محترم او څنګه چې زوی عالم جوړې دي شي لور عالم جوړې دي شي
رور عالم جوړی دی شي خور عالم جوړی دی شي زنانو کې به ان شاء الله عالمانی پیدا کو خو هم ان شاء الله چې هر کور کې عالم پیدا شي او دې مشرانو خدمت کې درخواست اخیری خبره درته دا وکم کمی پوری چې تاسو ژوند کې انقلاب دی راوستي نو دا سی پلار د خپل بچی تربیت نشي کوي او تاسو ګوري خربوزه خربوزه کو دیکھ کر رنگ پکړتا هي کشران د مشرانو نقل کې کم پلار په مخ گیره ده معصوم پرتوګ نه چې مور ته وي امي زبه د بابا په شان گیره ساتم پلار سپینه ټوپۍ په سرې بابا دا ټوپۍ مالم راوړه پلار پټکی په سرې معصوم د مور لوپټه د سر نه تاوي سکی بابا په شان پټکی وام ته جمع لزی ما جمع لبو ز منډي در پسې وي ته د جمعې پشپشه بي جمعې لزی بابا ما شه بي جمعې لبو ته سي روزي لزی بابا ما سي روزي لبو ز دا بچی ستا په نقش قدم روان دي لور دا د مور نقل کی مور دستانی جورابه بورقا پردا د خپل حیا عزت حفاظت پنځه وخت مونږ د قران تلاوت ذکر اسکار پیغله لور منظم کی تلاوت هم کی ذکر هم کی د کور نه چې باروسی جاړي مور ته وای بابا ته وای چې مال وړ بورقا جوړه کی مال دستانی مال جورابه ځکه کشران د مشرانو نقل کی یو سړی راغلی ګوتې کې چینی راوړي ودار له دم کا ما صد پاره وې زما درې ما شومان زامن دی او سار قاری سیب سبق کې بچی می سبق نه لزی ما رښتیا لاته وې ته سار جامې لزی تا ته هم سار جامې لزی بیا چپ شو یا لکه تا ته وې ير جی دا زید دروغم نه دی او رښتیا ویلې نشي وې خوب می سخت ز سار نه شپ ته ما راوړو چې چینی تاله دم کا بچو له چینی مدم وا تر وان شه بچی به تا پسې دروانی نو اگر اتا جیبا خبر وکړه وې د دسمبر جنوري میاش و سم یخنی و لړه و وې سار را پاسې د باتروم کې به ګرمو بو چار ادم کو کمره کې می جانی ماز وا چو مونز می وک او بیټ تو ختم کمبل می واغست مورې چې را پاسې د نوې مورې مونزو کو دې مور سره بچو لګډیر غمي وې یې را پاسو چې شابه مسجد تلار شکاری سی سبق کې د ټول کلی ما شومان براغلی ته د پروتې وې اگستر کې مګلی ناست چې دوی مې روچتوړم به پرې وچې نېزم وی ادویم سترګي مګلی چې درېم روچته او دویم پریوت نیزم وی ادریم ناستې چې ابلی بیرو چته او پریوت او ما ته به اشاره کوي ولی پاپا چې نزی وی ما چې خوب ته غوډې نه پری دی راشه غوسه پیو که چې زی وی کمبل می اوچته کوي ما چې د نسړی زامن خو زې جمعه ته څنګه امام جوړه کړي وی هغه درېم ډیر ورکوټه دوه کو گزاره وکړه ادریم ډیر ما شوم دی ویلې خبرې زده کړي وی دا کمبل دا سیلګ شان او چتک وی راته ویل چې دنه سړی زوی خو پخپلې پخپلې ګرم په کمبل کې پروت یو موږ ته وی چې جمعه تلاش ما دا نر بچیو د نر توپ جواب در ته مسجد نه پیژنې مدرسه نه پیژنې عالم نه پیژنې قاری صاحب نه پیژنې شبي جمعه سي روزه نه پیژنې یا الله زما ټول بچیا پیژان علی من نو الله تا ګران نه ده خدای طریقم نه ده تاسو ورته ځان نمونه جوړوي نو تاسو به کم خوازي بچی خو به مدارس ته ولېږي د علماء و مدارس و سره برابط ساتي مولانا الیاس رحمت الله علیه د تبلیغ په نوم باندې یو ساده مهنت شروع کړی او په ټوله دنیا کې انقلاب راوست دا د ځوانانو ګيري دا ټوپۍ دا پټکی دا د زنانو دا پردا دا دستانی دا جورابي دا مدارس ته بنین او د بناتو دا د قران حافظان دا علمان دا په زنانو کې علماني دا د ساده مهنت برکت دی د مشرانو ژوند کې انقلاب رالی د خپلو بچو تربیت شروع 30-35 سال مخکې به دا مشران په رمضان کې ګرځېدل حافظ قرآن باندې میلاوې ده چې تراو کې به ختم کو اړه به شین شو او چې حافظ قرآن به پیدا شو به پسترګو مازور ځکه سم بچي چې مدرسې ته نه لېږي سم بچي به سکول کالج یونیورسيټي ته لېږي مازور به مدرسې ته لېږي عالمان چرته دیر کونل چترال افغانستان باجول دا غزي خلک دیندار اغه علماء کرام بدل تر اتل په دی وطن کې به امامت کو د دی وطن خپل بچی عالمان نو تاسو سګورې د حافظان د رمضان نه دوه درې میاشتې مخکې ګرځي ځان له مسجد ګوري مسجد نه ملاوي اجره کې ختم بیٹک کې ختم پکور کې ختم الله دی نورم زیاد علماء سومره ډیر شو د افریقا په ځنګلونو کې الله مساجد مدارس جوړ کړل د یورپ په ملکونو کې الله مساجد مدارس جوړ کړل دا دي ساده مهنت برکت دي مشرانو خدمت کې درخواست ان شاء الله ټول به تبلیغ کې وختونه لګو وکم شر او یو یو بچي به کور کې حافظ عالم پیدا کو او مولانا قاری حنزله صاحب زمنګ رور دلته چې دا کم خدمت کې دا کم استړی کې او په دې مختصر ځای کې نن 28 ماشومانو تختمونه کړی دي دا در سره غټه خې غړو غټ احسان کړي ماشومان په نازره قران ختم غه حدیث کې راځي د مور پلار مخکيني ټول ګناهونه الله معاف مبارک شه ملامی د ګنا نه صفاش فی د مور پلار
کدا ټول دنیا ورکې د حق نشه دا کولی د مل صدر وزیر اعظم تعالی مل احمد ګنانه سبا کولی یا د صوبې گورنر وزیر اعلی او دی قاری شپ ستا بچی ته قران نن ختم کړي په ناظرا مبارک شستا مل احمد ګنانه صفا شو په کور کې د مور مل احمد ګنانه صفا شو دا د ناظری د ختم برکت دی او دا حافظان چې جوړ شو تاسو خدای الله ډیر شکر ادا کړي زما محترم مینا محبت بور سره کو تعاون خېګړي الله دې دې بيد اسای دا کوشش دا خدمت دا مهنت په خپل دربار کې قبول او منظور کی او د دوی په علم عمر کې دې الله برکات نازل کی او دا ماشومان دې الله ټول د قران حافظان کی ستاسو په هر کور کې دې الله حافظ قران عالم او په زنانو کې عالمانی پیدا کی او دا سمر علماء کرام مجلس کی تشریف فرما دی د ټول علمونو عمرونو کې دی الله برکات نازل کی د دین په کومه شعبه کې خدمت کې خدمات کې الله قبول کی الله دی ترقی نصیب کی او د دې داراتل دستا سود دی علاقې د پر الله د هدایت او د خوشحالي ذریعہ وګرځي او ستا سوداراتل دا ناستا دا اوریدل دا دی الله په خپل دربار کې قبول او منظور کی واخر داوانا ان الحمد لله رب العالمین دوها اسلامک ساوند سسټم رابطہ نمبر 03005949296